زما که زړه مات شو نو مات زړه بیا پیون ناخلي، ستا که بنګړی مات شو بنګړی بلا دی نور به واخلي. او ما نه حالاتو جوړه کړې تکه سره سکروټه، ما ته ډېر مه رانږدې کېږه نور به واخلي. که دې د کلي سره ویش کوو نو غرونه واخله، که دې د کلي سره ویش کوو نو غرونه واخله، خو که د ورونو نه بیلېږې پلار او مور به واخله.